بیا زموږ سره کمانډ سٹارټ کیږي. کمانډ کې زموږ فرست کمانډ دی لاین کمانډ. لاین کمانډ لپاره مونږه ال شارټ کټ استعمالونه ال ووهو بیا کلیک او انټر ووهو ال لاین لپاره او بیا زموږ یو کلیک وکړو. فرست کمانډ زموږ سره دی په AutoCAD کې لاین کمانډ لپاره مونږه ال انټر کو نو ال به انټر کو د ال د زموږ سره لاین کمانډ شارټ کټ دی نو ال انټر یو کلیک وکړو د بل کلیک باندې هم داسې لاین راغستی شو او که مونږه ال انټر کو او دلته مونږ ولیکو 12 فیټ د فیټ لپاره مونږ څه کوم کوټیشن ورکوو نو کوټیشن زموږ څه کېږي دا زموږ انټر وکړو دا زموږ څه 12 فیټ لاین را شو دا زموږ څونه 12 فیټ لاین دی. په لاین پسې بیا سیکنډ کمانډ دی پولی لاین پی ال د پولی لاین شارټ کټ دی پی ال به انټر کو د پولی لاین لپاره دلته مونږ ووهو 15 فیټ د فیټ لپاره مونږ کوټیشن ورکوو دا زموږ 15 فیټ شو دا زموږ لاین دی دا زموږ د پولی لاین دی. دې نه بعد بیا دی دریم کمانډ اس پی لاین اس پی ال دا غیر شارټ کټ دی اس پی لاین لپاره ازم څه درجه کې زموږ لاین موږ په کوم ځای باندې ځین دا څه کېږي اس پی لاین ډرا کېږي دا څه اس پی لاین نو لاین پولی لاین او اس پی لاین څه دا نن لیکچر